اتفاق داسې شو چې د بره نه یو تیږه راوښویده او د غار په دې خوله د پاسه چسپان شو، د غار خوله یې بنده کړه. درې واړه په دې غار کې حیران او پریشان پاتې شو چې خدای اوس څه وکړو. لار بنده شو، غټه تیږه ده، نه خو موږ څوک اواز اوري، نه موږ سره څه شته چې غار کې پې سوړه وباسو، نه اوښکې شو، نه تیږه لرکولی شو. لارم بنده شوه، هوام بنده شوه، رڼام بنده شوه، تیارم ده. او د اکسیجن د انسان چې دا کومه هوا اخلي، دا اکسیجن خو څه وخته پورې کار کوي، خو چې دا بار بار سړی اکسیجن هم ختمیږي، نه به څه کېږي. یو کس پکې هوښیار و، هغه ویې لکه داسې کار دی چې الله په نیک عمل خوشحالېږي. لکه تاسو ته چې دا د 4-5 جمعو نه ده لګېد، الله په نیک عمل خوشحالېږي. زه راځئ ګورو په دې زندګۍ کې به چېرته مونږ یو کس خو څه نیک عمل کړي که نه، ابه خدای ته ور مخکې کړو چې خدای ما دا عمل کړی دی، دا باندې رحم وکړه. دلته بل هیڅ نه پکارېږي بې د عمل صالح نه، د نیک عمل نه. واقعي چې سړی مکمل دنیا کې خو به زه زوی دی، پلار دی، منډه ترړه به ووی، خو چې کم ځای د اړخ د لګېدو دی، یا د قیامت میدان دی، یا صراط پل دی، او یا جنت دوزخ دی، هلته بې د نیک عمل نه بل شی نه پکارېږي. دام دی غریبانانو باندې مرګ راغی، نو دی و چې نیک عمل باندې الله خوشحالېږي، ور مخکې به کړو الله ته، ممکن د الله رحم وکړي. اوس څه نیک عمل دی؟ یو کس وی چې الله ما خو په ژوند کې یو نیک عمل کړی، نیک عمل مې دا و چې زما مور او پلارو بوډاګانو ما به ګډې چیلې سرولې، او چې ماښام ماسخوتن به مې ګډې چیلې راوستې، اوبه مې لوشلې، د ړومبې به مې مور او پلار له پی ورکړل، د هغې نه پس به مې بچو له ورکول. دا مې عادت و. یو ځل ګیا نږدې نه وه، ګډې چیلې رانه لرې تلې وې. چې رالم داسې وخت و چې زما مور پلار وده شوي و، ګډې چیلې مې ولوشلې، پی مې را جمع کړل او رالم، مور پلار سر ته ودرېدم، خو هغې وده پراته دي، او بچي مې رالل، د خپو کې مې رنګېږي، د لوږې جړا کوي، واړه واړه رنګېدل کوي. ما یې بچی چې تر څو مې مور پلار مخکې پی نیس کلی هغې پورې تاسو له نه درکوم. اگر چې د طالبانو ته وایم دا سړی ښه سړی خو سادام و، که د دې بچو له دا پی مخکې ورکړی وی نو مور پلار به پې خفه شوي نو. یا د مور پلار حصه جدا کړی وی او بچو له جدا ورکړی وی نو هم به مور پلار خفه شوي نو، خو د هغه یو اخلاص دی، دا د هغه دړه مینه ده. هغه وی چې پروردګاره تر څو مې د مور پلار نه پی نی ورکړی نو د هغې نه پس بچو له نه ورکوم، یا ته پاتې کېږي یا ته نه پاتې کېږي. وی دقسې بچي رنګېدل ما نه ورکوم، مور پلار به مخکې کوم. وی چې مور پلار مې کله را ویښ شو نو هغې له مې پی ورکړل، چې هغې اوسکل، د هغې نه پس مې بیا د بچو له ورکړل. نو دی وی یا الله که دا کار ما خالص تا د رضا د وجې نه کړي، ځکه تا ویلي دي چې د مور او پلار احترام کوي او د مور او پلار قدر کوي، نو ما دا هر څه ستا په مخ کړي، نو خدایه که دا ما ستا په مخ او ستا د رضا دپاره کړي، الله یو پوټې غوندې دا تیږه وښویوه چې لږه یو پوټې رڼا خو را باندې ولګي. نو وی الله هغه تیږه وړقوله او لږه رڼا پې ولګېدله. ګوره دا د نیک عمل شو، الله ته یې پیش که یو وسیله که دا خپل نیک عمل، دا هغه نیک عمل په برکت پې خدای رڼا ولګوله. دا بل وی چې یاره ما هم په نیک عمل کړی دی، هغه دا دی چې مزدوران مې نیولي وو چې ما لکه روزګار وکړې، کار وکړې، مزدوري وکړې. کار یې وکړه چې کله مازدیګرۍ شو، ما د مزدورانو له خپله مزدوري ورکوله، نورو واغېشته او یو کس مزدوري وانغېشته او لاړ. خدای پاکه دا اوس وکړم، د ده د حصه خو پاتې شوه ما ته، نه خو یې ما ته کور معلوم دی، نه ځای معلوم دی چې ورپسې وګرځوم. یو مزدور وراروي او لاړو تښتېد. ما د هغه هغه روجې مې وله په مزدورۍ کې حساب کړی وي چې تا له به دومره روجې در کوم. وي د هغه هغه روجې زما پټې په هغې کې وله ما وکرلې، زیاتې شوې، بیا مې وله وکرلې، بیا نور هم زیاتې شوې، بیا مې وله وکرلې، بیا زیاتې شوې. او په هغه روجو چې هغه کم شی د هغه پټې زما او محنت ما وکړه. دې زمانه کې خلک فصل سره او مزدور او ټوله خوارۍ کوي، محنت ما وکړه، هغه شی مې وله زیات کړه، په هغې مې وله ګډې چیلۍ واغېستې،
شپونکې مې موله ونیوه. دې ډېره موده پس راغی، وایي ما ته وایي چېر ورته ما تا سره یو وخت مزدوري کړې وه او د هغې دیاړي مې در سره کېده، ما لا خپله دیاړي راکړه. وایي ما ورته وایي چې د دې دیوال نه پورې غاړه چې دا څومره ګړې چیلی دي او د هغې شپونکې د غلام دا ټول هر څه ستا دي. وایي ما ته وایي چې ته ما پورې ټوکه کېده، زما خو لږ شی کېده. ما چې ستا لږ کېده خو ما دله ډېر کړی دی. الله که دا ما ستا د رضا دپاره کړي. نن خو خلک د مزدور دیاړی ته مزدوري پې وکړي بیا نه ورکوي. حالانکې د دین مسله رونو ګورې دا ده، نبی علیه السلام فرمایي چې د مزدور خوله نی اوچه شوې د هغې د مخکې به وله مزدوري ورکوي. د مزدور غریب پیسې نیول، د دیاړي مار پیسې نیول، دا ډېر لوی سخت جرم او سخت ظلم دی. د هغې غریب خو دغه 200-300 روپو ته کاته دي. دا خو د خدای زه کله حیران شم دویم دا مزدوران، دا د دیاړۍ والا خلک خدای بس ته روزي ورکوي نو دا 300 روپۍ او 350 مثلا 200 او 400 باندې کېږي. یو ډاکټر که چاته پېښ شو نو یقین کوه چې د هغه غونډې میاشتې دیاړي دې په یو ساعت کې دي. بیماري پکې راتلی شي، جامه شته، غوړي شته، د بچو جامې شته، د ده شته، د بجلی بل شته، نورې قصې پسې شته. خو زه چې د دیاړي مارو د غریبانانو د مزدورکارو ته وګورم دا مې نورم مضبوط یقین شي چې خدای روزي رسان دی. بس ګنې دې دیاړۍ ته چې وګورو نو د دې دیاړي مارو جون غریبانانو پې ګران دی. بیا دا بارانونه چې شروع شي، دې باران کې خو مزدوري نه، دې باران کې به خواران دغسې په کور کې ناست هغوی به څه ګټي؟ هېڅ هم نه. نو بیا دې باران کې شو زوی ورته ناجوړه شي، بل څه تکلیف پېښ شي، دا خواران به څه کوي؟ نن سبا خو څوک چاله قرض هم نه ورکوي چې قرض لاړه شي، نه د دوکاندار قرض درکوي. دوکاندار غریب هم مجبوره دی، د دنیا قرضونه په خلکو پورې څوک یې نه ورکوي. مقصد د خبرې دا دی چې د دیاړي مار خو لږ شي کېږي. نو نبي علیه السلام فرمایي چې د مزدور مزدوري به ورکوي، خو چې خوله نه وچه شوې وله ورکه، در وله ورکه. ماشومان بچي به ورته ناست دي، ښځه به ورته ناست دي چې سپی غوړي ولې یوسې ماښام. دې ته نیک سړی وایي. وی دغه ټول وی دغه ستا غروجې وی دیاړي به ما دله زیاته کړه او دغه ګډې چیلی او دغه مزدوران چې ته یې ټول ستا دي. دیم الله تعالی سوچت که یا الله که دا ما دا څه وکړل دا مې خالص تا د رضا دپاره کړي دي، چې ته د مزدور په مزدورۍ خوشحالېږي، ته په دې خوشحالېږي چې سړی مزدور سره او دیاړي مار سره ښېګړه وکړي. الله دا تیږه لږه وښویوه چې هوا خو راباندې لږه ولګي، نه هغه تیږه لږه نوره مو ښویده، رڼا مو لګېده او هوا مو لګېده. زه د مرګ هغه شی خو لار ورو ختم شو، خو د وتو لاره بیا نشته. دا بل کس یا الله ما هم په ژوند کې یو نیک کار کړی، زما د تره لور ډېره زیاته مې خوښه وه او ما ته یو ځل د ګناه مطالبه وکړه، محتاجه وه، د هغې پیسو تاجت و. ما ته یې وایي چې ښه 100 روپۍ دې راکړئ دا پیسې، نو بیا دا ګناه در سره کوم که دې نه پیدا کړی نه کوم. وی لاړم خواري مزدوري مې وکړه او 100 روپۍ مې پوره کړئ. چې پیسې مې پوره کړې هغې سره مې یو ځای نیټه کړه چې دلته راشه پیسې دې واله، هغه پیسو لراله او پیسې مې وله ورکړې. خو چې کله ما د ګناه اراده وکړه نو دا په یره شوه، په رپېدو شوه. نو ما ورته وی چې ولې زه په زور خو تا سره دا ګناه نه کوم، تا خو ما نه پیسې غوښتې دي او ما څونه محنت مزدوري خواري وکړه، دا په لږه ما نه دي ګټلې، دې نه ما ډېره محنت او خواري کړې ده او دا پیسې دې له در کوم. تا مطالبه کړو چې دا پیسې راکړه، نو خو ما هغه پیسې برابر کړه، نو ولې پکې تا خوا دې خوا کې؟ وی جنۍ زما د تللو په ژړا شوه چې نه بلکل واده مې در سره واده ده، خو دا ورپېدم ځکه چې دا چل مې چې ته دا ګناه نه ده کړې، د خدای نه یېرېږم، الله نه یېرېږم، مجبوره وم دې پیسو ته. نو تا ته مې ځکه دا ټکي وي، د مجبورۍ نه دا کار کوم، نور مې په ژوند کې چې دا ګناه نه ده کړې، الله نه یېرېږم چې ما سره به الله څه کوي. واقعي د مارونه چې سړی کم وخت کې ګناه کوي، د ګناه د بچ کېدو بهترینه نسخه دا ده چې هغې وخت کې الله په سر وګڼه چې زه خو دا ګناه کوم، خو د ما نه خو د ما الله خبرېږي. یو سړی چاله راغی یو ګناه ورته یاده کړه، وي دا ګناه د زما نه کېږي او زه د هغې نه نشم صبرېدی، دم راته وښایه، درود څه بل څه وښایه چې د دې ګناه نه پرې زه صبر شم. وی نه دم درته نه ښیم، ګناه وکړه، دا ګناه چې کوې دا کوه، خو یو ځای درته ښیم هغه ځای کې وکړه، بالکل پکې اسم نشته. وی کوم ځای دی؟ وی دا ګناه هغه ځای کې وکړه چې هلته هېڅوک هم ني، هېڅوک هم هلته ني. د سړی کې سوچ وکړه یو ځای ته ځي، دلته خو څوک نشته، بل خوا ځي، وایي دلته خدای خو شته که نه، که بل څوک نشته نو الله خو شته. بس دا سوچ راغی چې بل ځای له لاړ، او بل څوک نشته خو الله خو شته.
بیا څه موده پسه مولانا صاحب دراغې وی څنګه چل دی وی بس ګناه ختمه شوه وی تا وی چې داسې ځای کې چې هېڅوک هم نه که د کوټې ګوټ ته به ننوتېدم ما به وی چې دلته کې الله شته تا سره مې وعده کړی چې څوک نه هلته به دا ګناه کوم داسې ځای شته چې هلته الله نه نشته نو چې سړی ګناه کوي دا دې سوچ کوي چې هغه الله چې زه پیدا کړی ما له څونه ښکلی شکل را کړی ما له لاسونه خپې را کړي په دې لاسو خپو کې را طاقت پیدا کړی ما له بچي را کړي دي او دا کومه ګناه چې په کومو اندامونو کوم دم خدای را کړي دي او د جزا او د سزا مالک هم دی او ګوره چې دا ګناه کوم ما ته نیغ نیغ ګوري ما نه خبرېږي بیا به دې ګناه نه کوي بیا بالکل قطعا به نه کوي ناجینه ورته وایي چې دا ګناه مې چې ته نه ده کړې یریږم چې خدای به ما سره څه کوي دا سړی نیغ پاسېد الله وی تا ته پته وه چې په دې ګناه زه قادر ما دا ګناه کولی شوم خو ما ستا د یرې نه پرېښوده بس زم ستا نه ویرېدم ښه چې ته دومره د خدای نه یېرېږې نو زه د خدای نه ولې ونه یېرېږم پیسې مو د خیراتي ورکړو دقسې دې راپاڅېدم ما درته ګورې په لومبۍ جمعه چې د نیکو برکات شروع کړو درته مې ویلي چې یو سړی یو ګناه ته کیني او کوي او دا ګناه د خدای د یرې پرېږدي دا هم نیکي ده د ګناه او د نارواو نه ځان بچ کول دې کې هم ثواب دی دا هم نیکي ده نو خدایه که دا ګناه ما پرېښې ده خالص ستا د یرې نه او ستا د وجې نو الله دا تیږه وغورځوه چې موږ د دې غار نه بار وځو نو الله جړق ورکړه تیږې له لاندې پرېوته لار ورته کولی شو دا بخاری شریف کې امام بخاری رحمت الله علیه دا حدیث څو ځایه راوړی دی او د حضور پاک مبارک حدیث دی نو په نیکۍ خدای دا دی په دنیا کې مجر ورکوي حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه ده او جهادونه شروع دي د حضرت عمر رضی الله عنه زمانه کې اسلام ډیر زیات خور شو د ایران یو شاهزاده او د بادشاه زوی و چې هغه ډیر زیات تکړه و په دې جنګونو کې د هغه مهارت منلی شوی چې هغه سره جنګ به نشو کولی دا جنګ یوازې د افرادو سره تعلق نه لري جنګ طاقت هم غواړي جنګ اسباب او وسله هم غواړي خو جنگ یو حکمت عملی غواړي یو سوچ او فکر هم غواړي یو سړي سره به ډېره وسلې او یو سړي سره به ډېر کسانې خو د هغه طریقه به غلطه ماتې به موني او یو سړي سره به وسله هم کمي افراد به مو سره کمي کسان به کمي خو هغه له به چل ورځي نو هغه به ګټه کوي دا د ایران شهزاده چې دا ډېر زیات جنګي ماهر و او ده به چې جنګ کو دنه په ژوند کې چا جنګ نشو ګټلی او د صحابه کرامو سره چې د به کوم ځای کې جګړه رااله بله صحابه کرام به شهیدان شو د دنیا به شهیدان شو کله به صحابه علاقه هم د ده نه ګیره کړه د به ځان وتښتو او کله به ته هغه علاقه ونیوه حضرت عمر صاحب ته خپل فوجي جرنیلان وویل چې صاحب د دې فلانکي شهزاده د لاسه خو مونږ اور کې ولاړ یو دنه مونږ ډېر تنګ یو هغه له داسې تدبیرونه او سکیمونه او طریقې ورځي چې د سره به څه کوو اتفاق و یو جنګ ورسره وشو په هغې کې دغه شهزاده ګرفتار شو ونیوی شو بس صحابه خوشحاله شو چې د سړی خو مضبوط قابل جنگي ماهر دی او ګرفتار هم که حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته پیش کړ حضرت عمر صاحب چې دا خو وجل غواړي د اعلان خو د متعلق خو فیصله دا ده چې دا به وجنو پرېږدو نه ده خو موږ ته ډېر لوی تاوان رسولی دی او که دا مو پرېښوده نو دی به بیا موږ سره دغسې جګړې کوي دا وجنو دی ودرو جلات ته یې توره راواله نو دا قانون دی چې د اسلام قانون دی چې یو سړی وجلی کېږي د هغه نه خلک تپوس کوي اوس هم دا پانسي چې کوي نو مخکې تپوس وکړي ستا په زړه څه ارمان شته که نشته عمر فاروق رضی الله عنه تپوس وکړه وایه که نه وجنو دی که په زړه دې څه ارمان یې نه ووایه څه سوال جواب یې یاسي وی یو صاحب یو ارمان دونه هوښیار و وی یو ارمان مې پړه کېدی وی څه دی وی اوبه څکل غواړم تږ یم اوبه راته راوړه هغه ډېره ښه سړی دی ورشي جام اوبه والا راوړه اوبه یې والا راوړه چې اوبې راوړې او د دې لاس کې ونیولې نو داسې دا لاس رپي د اوبه رپي او د یم رپي عمر صاحب ورته وي ولې څکه که نه اوبه وی صاحب یارېږم وی څه نه یارېږې هسې نه چې دا اوبه د دې خولې ته کم او دا جلاد را باندې غذار ونه کړي دې وخت کې مې ونه وایي داسې یاره یې اخیستې یم حضرت عمر صاحب ورته وي مونږ د ظالمانو بادشاهانو غوندې بادشاهان نه یو ما دله مهلت درکړه تر څو چې تا د اوبه نیس کړې دا اوبه چې د لاس کې دي تر څو د اوبه نیس کړې هغې پورې به دا جلاد تاله غذار نه درکوي اوبه اوس کا خب اطمینان سره بیا دې وجنو وی صاحب دا چې تا کومه خبره وکړه دا ټیک وی که دروغ وی وی نه دروغ ولې وی ټیک ویم درته اوس که دا اوبه هغې نه پس به دې اوبه دې نیس کړې نه دې
بس هغه ډېر هوښیار و ډېر چالاک و هغه جام غونډ په اوبو په ځمکه توی کړې جام یې وغورځو اوبه یې توی کړې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته دا ولې جام دې ولې توی کړ بس اوس مې نشي وجلی څنګه دې نشم وجلی تا اوس په دې خپله خولې و چې تا سورې د اوبه نیس کړې نو هغې پورې دې نه وجنم او به خو لاړې ځمکې ته دا خو زه نشم څکې تا خپله ویلي خولې نه دې اوس دا خبره ایستله چې تر سورې د اوبه نیس کړې نو نه دې وجنم نو دا اوبه زه اوس کې شم خو لاړې ځمکې اوس کړې او په ځمکه توی شوې خو ما توی کړلې نو ته مې اوس نشې وجلی اوهو حضرت عمر صاحب دا څه چل یې را سره وکړ دا عجیبه چلباز اوس د سره څه وکړم صحابو ته صاحب داسې کار دی چې دا چلباز دی شابه جلاد ته حکم کو چې وی چې دا ملکی دا چلونه کوي حضرت عمر صاحب وی نه ما دا جبې خبره ده بس ما په دې خوله خبره کړې ده او دې اوس زه نه وجنم بله موقع کې به چېرته ګیروم بیا به یې وجنم اوس یې نه وجنم بس ما جبه کړې ده او زمونږ څونه جبې دي زه حیران پدې یم چې زمونږ د مسلمانانو په خوله کې دا جبې څومره دي موږ ته خو یو وخت کار یو پته نه لګي دروغ او د دروغو د پاسه دروغ بیا د دروغو د پاسه دروغ بیا د دروغو د پاسه دروغ وعده او د وعدې د پاسه وعده د وعدې د پاسه وعده د وعدې د پاسه وعده څومره ګناهونه دي یو دروغ ځان له ګناه کبیره ده نبی علیہ السلام فرمایي وی د دروغجن سړي د خولې نه چې کوم به بدبویي ځي نو یو میل ته فرشتې منډې وایي څومره دروغ موږ وایو موږ دا دروغ داسې یو جیس شیخ کاری حالانکه حضور پاک فرمایي حدیث دی په ترمذی کې او په بخاری کې نبی علیہ السلام فرمایي چې کوم انسان یو ځل دروغ وایي الله فرشتو ته وی خیر دی صبر وسره وکړي دوباره وی درې باره وی نو یې خدای سره الته یو رجسټر پروت دی په هغې کې هغه دروغجن رجسټر دی نو فرشتو ته وی په هغه رجسټر کې ولې نوم ولیکئ او چې بیا فرشتې یې یادوي وی فلان کې دروغجن چې خدای پاک یې یادوي نو یې فلان کې دروغجن دا دروغ موږ ته هسې معمولي غوندې شیخ کاري لګیا یو دروغ او بیا د دروغ د پاسه دروغ ښه ډېر خلک یي چې څا پې قرض پورې د دروغ به راته وایي او دوکې به راسره کوي نن در کوم او سبا نن در کوم او سبا نن در کوم او سبا او نبی علیہ السلام فرمایي لا دین لمن لا عهد له چې کوم سړی د خپلې وعدې پابندي نه کوي د سر نه دین نشته نه بېدینه سړی دی دروغ نو هغه سړی شهزاده پیو نو عمر فاروق رضی الله عنه ته ملګري وایي چې صاحب وجلې پکار دی نه ما ورسره وعده کړې ده رښتیا به ویم وعده مې کړې ده اوس یې نه وجل بله موقع کې به ګیرو بیا به ورسره ګورو وی دا اوسې پرېږدې خوشې کې اوس وجلی نشم هغه اوبه خو دې څکې نه شي خو لاړې ځمکې راښکې او ما ویلي چې تر څو دې دغه اوبه نیسکلې نه دې وجنم اوس ځه چې څنګه یې خوشې کړ او پرېښوده نو هغه هلک نیغ ودرېده ورته وی عمره امیر المؤمنین زه مسلمانېږم او کلمې شهادت یې وی خدای مسلمان چا ورته یې نیکبخته وختي وایي د مسلمانېدې که د سر یې د نه والې وې وی نه هغه وخت کې مې اسلام ځکه نه قبلو چې بیا به خلک وایي چې په زور مسلمان شو بیا به ټول عمر ما ته دا پیغور کېده چې دا د زور د مخه مسلمان شو اوس مې خپل اختیار دی خپل مې وس دی ما ته پته ولګېده چې اسلام او مسلماني کم دین او کم مذهب دی بس زه مسلمانېږم نو خدای د هغې عمر د وړې نیکۍ د برکت نه کوي وجلې وې نو څه یو سړی به مړ که نه خدای پاک ایمان ور نصیب کو او د ایمان نه پس حضرت عمر رضی الله عنه د خپل جنگي چې کم اخو ډېر مجاهدو د جنگ د معاملاتو یعنی د دفاع د محکمې مشیر مقرر کړ اوس نن سبا چې ورته د دفاعي مشیر وایي مشیر مقرر کړ چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه به څومره جهادونه کول ده سره به مشوره کوله ده به مشوره به عمل کو په دې هندوستان کې په یو علاقه کې کاندهله ورته وایي دا مولانا اشرف علي رحمت الله علیه چې کوم علاقه کې پاتې شوی دی مولانا ادریس رحمت الله علیه چې کوم علاقه کې پاتې شوی دی کاندهله ورته وایي دا کاندهله کې د یو هندو د مسلمان په جګړه راله په ځمکه هندو وی دا ځمکه زما ده مسلمان وی زما ده مسلمان چل وکړه چې د هندو رانه د ځمکه قبضه نه کړي هغه چغه کړې وي که دا ځمکه ما ته میلاو شوه دا زما د جومات په جوړو مطلب یې دا چې راشه خلک به ځان سره ملګري کړم
هندو اعلان وکوي که دا ځمکه ما وګټله او ما قبضه کړه زه پکې مندر جوړوم. خبره بل خوا لاړه، هلته مسلمان سره نور مسلمانان ودرېدل، هندو سره هندوان ودرېدل. مسلمان چل وکړه، هندو هم چل وکړه، که دا ځمکه مې قبضه کړه جومات جوړوم، هغه وایي که ما قبضه کړه مندر جوړوم د بوتانو. دې خوا مسلمانان اخو هندوان لویه په هنګامه جوړه شوه. او کاندهله لوی علاقه، لوی ضلع، لوی ښار دی، جګړه جوړه شوه، هندوان یو خو مسلمانان بل خو. خون خرابه او خون ډېرې جوړېدله. خبره لاړه جج له، چې جج له لاړه، جج دواړه راوغوښتل. مسلمان ته وایي دا ځمکه وایي دا زما ده او زه پې جومات جوړوم صاحب، د خدای کور پې جوړوم، ځان له نه قبضه کوم. هندو ته وایي ستا څه خیال دی؟ وایي صاحب ځمکه زما ده او زه ځان له نه قبضه کوم، د پې خپل عبادتخانه مندر جوړوم. او د دواړو د طرف نه مسلمانان هم راغلي دي، دا لټ ډک دي، هندوان هم راغلي دي، دا لټ ډک دي. هندو یو چل وکړو، هغه وایي داسې کار دی. جج ته وایي جج صاحب زه یو خبره کوم، وایي داسې کار دی چې د دې مسلمانانو یو عالم دی، یو مفتی صاحب دی، مفتی الهي بخش، ډېر نیک سړی دی، فیصله و په هغه وکړو. زبست مولا د دوی دی، مسلمان دی، ادې فیصله وکړي. هغه چې د چا په حق کې فیصله وکړه، که هغه وایي چې دا زما ده نو بس زما به چې زه پې بندر جوړ کړم، او که هغه وایي چې دا د مسلمانانو ده نو بس مسلمانان دی والی بیا چې څه پې کوي. مسلمانان خو خوشحاله شو، زنده‌باد نعرې لګاو شو، خوشحاله شو، جزاک خیر انشاءالله فیصله زمونږ ملا صاحب له راغله. اوس ملا به څنګه دا ووایي چې په دې مندر جوړ کړه؟ که ځمکه زمونږ نم ده او د هندوم ده نو ملا به مونږ له راکوي، ځکه مونږ په جومات جوړو، او که هندو له یې ورکړه خو هندو خو به مندر جوړوي. چې هغه هندو بارو ورته نور هندوان ورته وایي دا دې څه غلطي وکړه، د خدای نیکبخته دا دې څه وکړه، تا فیصله ملا له ورکړه. اوس ملا به څه کوي؟ تا له به دا ځمکه درکوي، او که تا له یې درکوله هم اوس یې نه درکوي، ځکه چې ته پې مندر جوړوې. سبا خو دغه ملا جامې وځي، ټول خلک به ورته وایي چې ښه که ځمکه د هندو مر تا ولې ورکوله، پې مندر جوړوي او مونږ پې جومات جوړو. هغه هندو وایي چې یاره سړی ما ته نیک غوندې سړی ښکاره شو نو، او جنګ جوړېده، د هندوانو او د مسلمانانو جنګ جوړېده، د قومیت جنګ جوړېده، د مذهب جنګ جوړېده. نو ما جنګ ختمولو دپاره دا سړی د الهي بخش چې دی مولانا صاحب ډېر نیک سړی دی، نو ما په دې وجه هغه ته خبره وسپارله. او جج د دواړو نه لیکل واغېستل، جج هم هندو، جج هم مسلمان نو هندو. خیر د هندوانو ډېر زیات ملامته کړه چې غلطي دې وکړه. اوس خو یې دله قطعا نه درکوي، دې نه ښه دا وه چې ورته ویلي وي چې د مسلمانانو شوه، ته اوس به یې دله څنګه درکړي؟ ته به مندر جوړوې نو دا خو د هغه نوم بدنامېږي. جج پکې تاریخ کې خو هغه تاریخ له بیا د هندوان هم راغلل او مسلمانان هم راغلل. مولانا صاحب چې مفتی الهي بخش رحمه الله هغه یې راوستو. جج ورته وایي دا سړي باندې ستا اعتماد دی؟ هندو ته وایي بیا اوسې وایي چې ده څه فیصله وکړه تا ته منظوري؟ بس وایي جي بلکل چې ده څه وایي ما ته منظور ده. مفتی الهي بخش جج ته وایي چې صاحب دا ځمکه د دې هندو ده، دا د مسلمان نه ده، د سپینګیري ما ته پته ده، ما ته دا هر څه معلوم دی، زمونږ دا مسلمان په غلطه دی، دا د دې هندو ده. جج ورته وایي چې مولانا صاحب دا چې رده شوه خو دې په مندر جوړوي. وایي د ده ځمکه ده خوښه ده، که مندر پې جوړوي او که کور پې جوړوي، دې کې څه دي؟ زمونږ خو نه ده چې مونږ نه په زور نیسي، که زمونږ د مسلمانانو و زمونږ نه په زور نیوله بیا به مونږ جګړه کوله. ما ته پته دروغ ولې ویم؟ دروغ نه وایم، ما ته د مشرانو نه معلومه ده، او زما تر ټولو کې زه مشر یم، زه سپین ږیری یم، ما زما ژوند د دې ټولو نه زیات دی، عمر زیات دی، ما ته پته ده چې دا د هندو ده، او د هندو ځمکه ده. نو لږ مندرونه هندوانو په خپلو ځمکو کې جوړ کړي دي، دا چې خپل ملک کې د ځمکه ده، که مندر پې جوړوي او کار څه پې کوي. چې دا خبره یې وکړه، جج فیصله ولیکله، ناشنا فیصله جج ولیکله. دا انډیا د تاریخ داسې فیصله ده چې نن د ټول انډیا د قانون او تاریخ سنہری الفاظ دی. جج الیکل چې مسلمان ہار گیا اور اسلام جیت گیا. مسلمان خو بیلا دغه چې په غلطه خو اسلام وګټله، اسلام رښتیا ووی، اسلام جګړه ختمه کړه، رښتیا وی. اسلام وایي چې رښتیا وایه، که غزار په تا راځي او که ستا په پلار راځي او که په رور دې راځي او که په مسلمان راځي. نو مسلمان بیله خو اسلام وګټله، خبره رښتیا وکړه، پرداري ونه کړه، ظلم یې ونه کړه. دا ظلم دی چې په دروغه بل له ګوی کوي،
دا ظلم دی چې په دروغ را بل دپاره خبره کوي. اسلام وګټله، مسلمان بیل او اسلام وګټله چې دا خبره وکړله. هغه هندو پاسې وی صاحب یو خبره در کوم دا وی دا ځمکه زما شوه؟ وی دا ځمکه ما دي مسلمانانو توقف کړو په دې دوی جوبات جوړ کړي. اسلام داسې مذهب لکه د دې مولانا الهي بخش چې دی، زه د نن نه په دې عدالت کې کلمې طیبه وایم د اسلام راوړم مسلمانېږم، او د هغې هندو سره چې څومره ملګري په عدالت کې ولاړو ټول خدای مسلمانان کړل. دا اسلام دی، دا دین دی، دا مذهب دی. نن سبا چې د مسلمان خبرو ته خلک ګوري نو شته ایمان پرېږدي، د مسلمان چال ته چې خلک ګوري نو شته ایمان ورپسې پرېږدي. ابا داسې مسلمانانو چې جامې ته به د کتل نه ته به مسلمانې دی، د هغې شکل ته به د کتل نه ته به مسلمانې دی، د هغې کردار ته به کافر وکتل نو کافر به مسلمانې دی. نیکي چې ده که نه، هغه نیکي وکړه او رښتیا خبره یې وکړه، سچ رښتیا خبره. پروردګار څومره فایده ورکړه، دومره فایده وله رب العالمین ورکړه چې ځمکه واپس جومات لم راله، هندو مسلمان شو، کاندهله کې لوی قوم دی، دوانو خدای مسلمانان کړل. یو ډېر لوی خبره ده. یو ډېر لوی عالم تیر شوی دی د دارالعلوم دیوبند، د دارالعلوم دیوبند مدرسو مولانا لطف الله سهارنپوري. سهارنپور هم په انډیا کې یو لویه ضلع ده او لویه علاقه ده. د دارالعلوم دیوبند مدرس دی. نو رښتیا خبره چې یو سړی په دارالعلوم دیوبند کې مدرس پاتې شي نو بس هغه نه به لوی سړی بل څوک وي. دیوبند نه خو خدای تاسو ته ما ویلو ډېر لوی کار اخیستی. مولانا لطف الله سهارنپوري چېرته رشته دارانو کې واده و، زنانې هغه واده له بوتلې خپلوانې نو ټانګه ورته موږ وایو، هغې به ورته بګۍ وې پخوا، د ټانګې په شکل کې یو بل شان ټانګې او اکثر 2 اسونه ورته اچولي راکاږي. او ټانګې یې وکړله، په هغې کې د خپلې ټولې زنانه رشته دارانې کېنولې او د هغې د پاسې ښه مزېدار څادر یو ټاپ واچو. پخوا زمونږ په دې وطن کې یو کله دا ښځه واده شوه که نه، او مور پلار کره به تله نو ټانګه کې به یې شاته کېنوله او څادر به یې ورته ته وکړه، داسې ده که نه، او مخې ته به یې وله دغه کوچوان دغه چې کوم منځ کې سیټ دی نو په دې کې به یې پرده وتړله چې د مخکې هم چاته نه ښکاري. داسې عجیبه دور مونږ لیدلی دی. شاته نه به هم پرده وه چې شاته نه هم څوک دا ناوې ونه ویني، حالانکې ناوې به د لومبۍ ورځې ناوې نه وه، 3-4-5 پې تېره شوې، اومه به یې په 20 ورځ کوله. اومه اوس په لومبۍ ورځ کوي، اومه ورته ځکه وایي چې دا به یې په 20 ورځ کوله. داسې ولاله شاته به یې وله ښه مضبوط څادر وتړله چې په دې ناوې د چا نظر ونه لګي، په منځ کې به یې مو ته څادر راښکه. اوس خو لا تلي نی چې ناوې د مټه نیسې او زه موټر ته خېږم ولې د مخ پېښ چا تړلي دي څه اخواشه په خپله ټقار کوي او د کور نه روځي او موټر ته خېږي. حیا چې څنګه د سړو د سترګو نه ختمه شوه، دغه رنګې حیا د ښځو د سترګو نه هم ختمه شوې، او حیا ډېر لوی شی دی. الحیاء نصف الایمان اذا لم تستحی فاصنع ما شئت. حیا د ایمان نښه ده، خدای زموږ نه حیا نه لري. نو هغه ټانګه وله ونیوله او ټانګه کې دغه څادرونه ته یې چا پېره تاو کړل. زنانه خو چې واده له جامې اچوي، کالیګان اچوي، والې او ګوتې موتې، په لاره ځي اوس ټانګه روانه ده. یو کوچوان دی او یو سره مولانا صاحب مخکې ناست دی، مولانا صاحب خو مخکې ناست دی او کوچوان هم ناست دی او زنانه نور په هغه پرده کې پټې روان ده، که د علماو د کور د مولیانو د کور زنانه دي. لار کې ډاکوانو ټانګه ګیره کړه، چې ټانګې څنګه چې وکتل چې کوچوان دی، کوچوان خو په کیسه خو اسم کرای باندې خلک بوځي، او یو سپین ګیری دی، هغه ته بابا راکوشه چې څنګه راکوس کو ویلا چرته روان یې، خو رښتیا خبر کې واده ده. وې زنانې ټولې راکوزې کړه، ډاکوانو سره هغه زمانه کې چې څه وسله وه، تورې او یا څه ټوپک تماچې، دونه لرې خبره هم نه ده، هر څه چې ورسره وې ټول شا به راکوز کړه. او شالزی دی څوک شته هم نه. وی صاحب غرض دې څه دی؟ وی غرض هم دا دی چې موږ ستا د دې زنانو ایاملو پیسې هم تېلو. دو خبرې، خو غږ به نه کېږي لومبې تا په توره ووجنو دی. مولانا لطف الله صاحب غریب لاسونه خپېړه چېږي، هغې ته وی ګوره یو درخواست ته کوم، داس زه به د دې زنانو زموږ مخ اوسه پورې چا نه دي لیدلی، د دې لاسونه چا نه دي لیدلی، دا د یو عالم د کورنۍ دی او د قرآن شریف درسونه کوي،
جنکو ته او ماشومانو ته لګیا دي په قرآن درسونه کوي ترجمې ښیي او تاسو مسلمانان یې نو د خدای د خاطر کمال ده زه د سره وعده کوم چې دوی سره څومره کالي دي دې ته راغونډوم او در کوم او د خدای دپاره دا د قرآن استادانې دي د خدای دپاره دا د پیغمبر د دین استادانې دي او خلکو تعلیم در او بعضه برباخ یو ډېرو خلکو ته د فایده رسي نو د خدای دپاره دي خو چا لمنه مو سپوره نه لیدلی دي دا ګوره ما ته پرده تاو کړې ده واده لی بوځم نو د خدای خاطر وکړئ ایه مال او باقي چې څومره مال دي دې ته راغونډوم او ټول دله در کوم یو ډاکو پکې داسې هر قسمه یارې غوندې واغېشت هغه ویده به ټیک شوه ورته څه وایو نه خو چې بابا ګورې چې یو شی هم نه پاتې نه شي یو شی به هم نه پاتې کېږي په زما په دې سپینه ګیر او په دې پټکي اعتماد وکړئ چې سی ټول دله درکوم بس ټیک ده شابه راغونډ کړه زنانو ته یې وایي چې دا مهرباني وکړي چې شابه چې څومره کالي د سره ټول راغونډ کړي یو شی به هم نه پرېږدی خو همدغه د کور زنانه وي د خبرې پابندې وي چا والی را کوزولې چا بنګړې را کوزو چا میل را کوزو چا میخکې را کوزو چا ګوتې ټولې وله راغونډ کړل چې راغونډ یې کړل نو رومال کې وله وتړل رومال کې تاسو خپله سوچئ کې څومره ګرانه خبره ده واده لځي او بیا د خپل لاس نه کالي کوزول او دغه والی کوزول او د ماشومان به مو نه پرېږدی دین هم راغونډ کړئ او په رومال کې وله وتړل او دا مشرانو ډاکو مشر لیوه کوي ښه دا واله او ستاسو زه ډېر شکرګزار یم چې زما د زنانو حیا هم محفوظه کړه دا کالي واله ډاکوانو کالي واغېشتل لاړه ټانګه روانه شو چې سمندې ټانګه لاړه یو ماشومه جینۍ وه مولانا لطف الله صاحب ته وایي بابا وی زما نه خو خیال نو یوه کوټې غوندې ګوتمه په دې لاس کې پاتې شوه داسې ګوتمه چې دا مونږ سلې ورته وایو سلې چې هغې کې څه ني بابا دا رکوټې غوندې سلې لاس کې پاتې شو او ما خو خیال نو اله بچی راکه ما واده کړې ده الله اکبر شبه بچی راکه ده ما واده کړې ده دروغ جن نشم دا سلې راکه سلې ته یې واغېسته ټانګې واته یې ودرېږه ټانګې واته بابا څه کې ده یو پکې بچ پاتې شو شکر وباسه وی نه نه دروغ به نه ویم واده مې کړې ده زما پیغمبر فرمایي چې کوم انسان د وعدې خلاف ورزي کوي د دین نشته دا نبي دینه جوړ کړم زما پیغمبر وی دروغ بنه وی رښتیا به که دروغ دی وی د خدای لعنت په باندې وريږي په خدای لعنت په ځان ورو هله بچي شابه راکا اګوت مې ته واغښت او سپینګری دی غریب منډم نشي والے رو رو کونټه لقی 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 ډاکوانو ته چغې وی هغه ډاکوان وی ګنې ساس وکړه پسې رااله او یو ډاکوی نه دا مولانا صاحب تاسو درېږي دې موږ ته نشي ویل څه چل دی وی دا یو شی پاتې دی دا والے اوه ډاکوانو درېدل اشیاء ولا یوړو او وی جړل وته مولانا لطف الله صاحب زوی ما دارالعلوم دیوبند چې کوم پیدا کړي دي نو مور وروړې به داسې پیدا نه کړي دارالعلوم دیوبند نه پس خلک وایي دا دی او دا دی او دا دی دا دی چې د کومې مدرسې بنیاد رسول الله مبارک یې ښودی دی که نه د هغې نه به خدای ډېر لوی خیر امت ته رسوي او رسول یې دی انشاءالله العزیز په جاړې ورته ورپي ای بچو دا یو ګوتما ماشومې سره پاتې وه خیال نو ما د سره وعده کړې وه او رښتیا به یم دروغ به نه یم ها دا پکې والی چې څنګه یې واغېشته ډاکوانه غلو چې کوم مشر و یکدم حیران ودرېد بابا لږ ودرېږه ملګرو ته وایي دا مسلمان دی مونږ مسلمانان یو دیم قرآن مني مونږ هم قرآن منو مونږ کافر نه یو هندوان نه یو سیکان نه یو مونږ مسلمانان یو ډاکوان ټول مسلمانان دیم خدای مني مونږ هم خدای منو دیم قرآن مني مونږ هم قرآن منو دیم پیغمبر مني مونږ هم پیغمبر منو دا بابا هم اسلام مني مونږ هم اسلام منو دیم جنت مني مونږ هم جنت منو دیم دوزخ مني مونږ هم دوزخ منو دیم د قبر عذاب مني مونږ هم د قبر عذاب منو دې د خدای نه څوم یریږي مونږ په خدای څونه ډاډه یو دې څومره د خدای نه یریږي دې خپو ته وګوره لاسونو رپېدو ته وګوره او دې ماشومانو بچو نه چې د مال کم راغون کړي هغې باندې به کم حال تېرېږي هغه واده له روان دي او دا دې جاړي راته چې ما نه دروغ وشو ما نه دوکه وشوه په تېر کې رانه یو ګوتمه پاتې شوه دونه د خدای نه په د پړه کې یره ده زمونږ په خوله کې په خوله کې اړو په زړه کې اړو د خدای یره نشته مونږ مسلمانان نه یو مونږ خدای نه منو دا به څه کېږي کالي غوڼ را واغېشتل واپس یې مولانا صاحب له ورکړل مولانا صاحب واخله دا کالي دی او مولانا صاحب کور راته ښایي زمونږ د توبې آینده دپاره به مونږ نه غلا کوو نه به ډاکه کوو بس ټول د غلو چې څومره ګروپ و خدای پاک توبهګار کړل او دغه ګروپ بیا راغی د مولانا صاحب په لاس یې بیعت وکړه او مولانا صاحب چې څومره خلکو نه مونږ ډاکې کړي دي مونږ به خواري کوو مزدوري به کوو خپل شی به اوس واپس کوو د نیکۍ ډېر لوی برکات تېرو مونږ سوچ نه کوو بخاري شریف کې یو حدیث دی ډېر مزه د پیغمبر مبارک وینا خو هر یوه د کاڼي کرښه ده
خو دا ډېر عجیبه ده. وی د دنیا د دې مصیبتونو او د نیکو د ګناهونو یو مثال نبی علیه السلام ورکړي. یو انسان دی چې د هغه غاړې ته د اوسپنې یو کمیس پروت دی او دا کمیس داسې چې د پکې لاسونه هم ګیري او دا کمیس یې د مرۍ ته نښتي، لاس یې هم پکې ګیر دي، سینه هم پکې ګیره ده، ملی هم پکې ګیره ده، کمیس هم د اوسپنې دی. دې زور لګی خو کمیس نه لر کېږي، بلکې کمیس نور هم دې مرۍ ته جوختېږي، دې وجنې پرېږدي نه. نو دې صدقه ورکړي. چې صدقه ورکړي نو هغه د کمیس یوه کړی کولو شي، نو بیا صدقه ورکړي نو بله کړی کولو شي، نو بیا صدقه ورکړي نو بله کړی کولو شي، نو بیا صدقه ورکړي نو د کمیس ټولې کړی کولو شي او کمیس ته خپو ته وغورځېږي. بس سینې ازاده شوه، لاس هم ازاد شو، دې هم ازاد شو. او چې کم سړی بخیل د صدقه نه ورکوي نو هغه زور لګوي چې په زور د اوسپنې دا کمیس ځان نه وباسم خو په زور یې نشي ایستی. نو علما وایي د دې مثال مقصد څه دی؟ د دې کمیس مثال د دنیا د آفتونو او د مصیبتونه دي. هر سړی د دنیا په مصیبتونو او په آفتونو کې گرفتار دی. څوک د مال په تکلیف کې گرفتار دی، مالی تاوان. څوک د بدن په تکلیف کې گرفتار دی، ښځه نه جوړه، مور نه جوړه، زوی نه جوړه، پلار نه جوړه. څوک په مقدمو په تکلیف کې گرفتار دی، څوک په بل ضرر او تکلیف کې گرفتار دی. دا کمیس د دنیا د مصیبتونه دي. د سړي د سینې ته او د لاسونو ته او د غاړې ته ورجوخ شوي دي، ور پراته دي. دا د مصیبتونو د تکلیفونو کمیس به پسه ختمېږي، دا به د صدقې او په نیکۍ ختمېږي. الصدقه ترد البلا. نو مسلمان چې صدقه ورکړي او خیرات وکړي نو دا مصیبتونه به د خدای لرې کړي، دا تکلیفونه به د خدای پاک لرې کړي. او چې کوم سړی بخیل دی هغه خو صدقه او خیرات نه کوي نو په زور دا تکلیف لر کوي خو په زور نه ختمېږي. موږ د دنیا دا مصیبتونه او آفتونه په زورونه لر کوو، دا په زورونه نه لر کېږي. دا تکلیف راوستی الله دی، ختمی به څوک؟ الله. او الله چې په کوم څیز خوشحالېږي هغه کار وکړه مصیبت به لر کېږي. د دنیا اسباب هم شته، هغه هم استعمالی، لیکن بنیادي څیز دا دی چې تکلیف راوستی الله دی. وَيَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. الله وایي چې زه کوم مصیبت راولم بې زمانه بل څوک نشي در کولی. وَيُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ. الله وایي چې زه چاته خیر رسوم زما خیر څوک نشي بندولی. دا مصیبتونه نبی علیہ السلام عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا حزبه امن فزع الى الصلاة. چې کله به علیه السلام باندې څه تکلیف راغی مونځ ته ودرېد. په مونږ چې تکلیف راشي مونږ ویر شروع کړو، مونږ سر مخ وو، مونږ جامې شلو، مونږ خیرې کوو، مونږ چغې وو، مونږ کنځل کوو، مونږ ټوپک ته ګوتې کوو، کوتک ته ګوتې کوو. په حضور پاک کې به تکلیف راغی فزع الى الصلاة، هیبت سره به مانځه ته ودرېدو، 2 رکعته نفل به یې کړل. الله ته رجوع که خبره ختمه شوه. صلات توبه نه ده، ګناه دې وګټله، زه صلات توبه وکړه. صلات حاجت نه دی، په حدیثو کې مونږ ته نبی علیه السلام نه دی ښودلی، یو مقصد دی وي هغه نه پوره کېږي، 2 رکعته صلات حاجت وکړه، په دې به ختمېږي. نو ګوره پیغمبر علیه السلام چې مونږ ته څه ښودلی دي خو خیر په هغې کې دی که نه؟ نو خیر هم په دقه کې دی چې تکلیف الله راوستی دی، بیماري الله راوستی ده، مقدمه الله جوړه کړې ده، د ګاونډي ضرر درته خدای جوړ کړی دی، په غم کې خدای چولې، ټینشن پریشانی الله جوړه کړې ده، دا او سبب یې ته، سبب یې ستا ګناه ده. نو اوس به دا ختمېږي په دې چې الله خوشحاله کې، الله خوشحالېږي په نیکۍ. نیکي وکړه بس خدای به یې لرې کړي. مونږ نیکۍ ته شا کړې ده، پیسې ورکوو، د دنیا پیسې جج لم ورکوو، د دنیا پیسې سرکاري افسر لم ورکوو، د دنیا پیسې ډاکټر لم ورکوو، د دنیا پیسې په رشوتونو په سپارښونو کې م لګوو، خو خدای ته هم شا کړې ده. نو خدای ته مخ کول پکار دي. خدای د دې ارث خالق او مالک ګرځول پکار چې د دې ارث خالق او مالک خو الله دی. زړونه نیکي وکړئ، لغونده مهرباني وکړئ، صدقه ورکړئ، خیرات وکړئ، په دې مه تنګېږئ په صدقه او په خیرات. دا مه وایه چې صدقې سره زما مال کم شو. قرآن رښتیا وایي رونو، قرآن وایي چې صدقې سره مال زیاتېږي. یمحق الله الربا ویربي الصدقات. څومره چې سود کې د مال برکت به ختمېږي او چې صدقه ورکې د مال برکت به زیاتېږي. صدقه خو ظاهر کې مال کم کې، خو په حقیقت کې په مال کې برکت پیدا کړي. صدقه ورکوه، منځ کوه، نفل کوه. فضول ګرځېدو نه څه مطلب؟ په لاره دې تسبیح وایه، لا اله الا الله وایه. مسلمان د سره زیاتې وکړه، ظلم وکړه، ټوپک کوتک ته مه لاس کوه، خدای ته ودرېږه، الله ته ودرېږه، 2 رکعته نفل وکړه. الله زه خو ډېر کمزور یم، زه خو د ټوپک کوتک جواب نشم ورکولی، زما خو ته، زما خو ټوپک نشته، زما خو کوتک نشته، خدای زما خو ته،
د خلکو ټوپک دی، د خلکو کوتک دی. الله زما نه ټوپک دی نه کوتک، زما یو ته. د خلکو مقدمې دي او سپارشونه دي او رشوتونه دي. الله زما خو سپارش رشوت دی، زما خو ته. ودرېږه الله ته 2 رکعته نفل وکړه. ته ګوره چې الله دې مدد کوي که دې نه کوي. خدای به دې مدد وکړي. یو سړی په لاره روان و، په یو سفر، یو تاجر تجارت پیشه سړی دی، په لاره ځي روان دی. یو ډاکو سره میلاو شو، خو ده ته پته نه و چې ډاکو دی. د سوداګر سره اس دی، خپل په اس ځي. دا ډاکو ته چېرته دی؟ پلانکې علاقې ته. ما به ځان سره بونه دی کرۍ به درکړم. هغه وی ډېره ښه ده، ملګري مې نشته. ملګري شي، ځان سره یې شاته په اس باندې کېنم. کرۍ به م تازه نه والم او د لارې ملګري به مې هم شي. چې تلل نو سوداګر په عامه لار ته چې کومه جاري لاره وه، دا ډاکو ته وي داسې وکړه په دې لاره مه ځه، دا په دې لار لاړ شه. او دې دا ما ته نه ده معلومه. دا ډاکو ته وي دا ما ته معلومه ده، لنډم ده، نږدې ده، او په دې لاره ګیاګانې هم ډېرې دي، نو اس په دې اوږې کېږي هم نه، اوبه هم شته، سوری هم شته. سوداګر غریب خو نیک سړی، خوښ سړی. هغه وایي د لارې مې ملګري دی او زه م یو یم، دې م یو د دې ما ته څه ویلی شي. بس په هغه لار روان شو. تلل هغه لاره په یو ځنګل ختمه شوه، مخکې لاره نشته. سوداګر ورته ویې لکه دا تا د کوم ځای ته راوستم؟ بټ ډاکو د اس نه ټوپ کړی و، د اس پړې کلک ونیوه او د شا کې دلته یو خنجر ورکړی و، دا 2 مخې دې چاړه، هغه یې اوچته کړه. او سوداګر ته وایي کوزېږه داسې نه. غریب کوز که او وایي وام دی اوس. سوداګر ورته ما څه لوې؟ غرض دې په پیسو کې دی او په دولت کې دی، نو چې دا ما سره څومره سامان دی دا ټول واله ته پیشه او کار دی پیشه، ما وجلو کې د څه فایده ده؟ هغه ویې نه لومبې به تا وجنم، هغې نه پس به سامان الم. چې تا اوس پرېږدم خو زما هر څه ښکاره کېږي، سبا به راپسې بیا بل هم راځي، بل به هم راځي، نه دې پرېږدم، لومبې به تا وجنم. سوداګر غریب پره پیدو شو. وی ښه ده یو 2 رکعاتو نفل و مهلت راکې، 2 رکعاته وکړم. هغه الوته ویو که وی خندل داسې قهقهې واله. وی دا دې خوا چې کوم اډوکې پراته دي، دا ګوره کوپړی پرتې دي او دا اډوکې او پنډۍ پراته دي. وی دې خلکو هم ډېر منځونه کړي دي، خو دا رانه مونځ نه دي بچ کړی. د تل یم پکې یو 2 رکعاته وکړه، مونځ وکړه، شه به زر تکړه شه. دې غریب چې په مانځو درېده، نو مونځ خو داسې وخت کې د یارې په وخت کې چاله مونځ کوم ځای راځي. بس صرف یو آیات یې خولې له راغی، امن یجیب المضطر اذا دعاه. دام د آیت حصه ده، پوره آیت نه دی. مقصد یې دا دی چې خدایه محتاجه سړی تا ته سوال وکړي، نو د هغه بل څوک نشته چې سوال ولا قبول کړي. څوک به یې داسې چې محتاجه انسان سره مدد وکړي، چې دا محتاجه خدای ته چغې کړي، بل څوک د مدد شته نه، خدای یو ته. دا یو رکوټې آیت یې یو ځلې ووې، بیا ووې، بیا ووې. نور فاتحه هم تیره ده، سورت هم تیره ده، رکوع سجده هم تیره ده. رونو ګورې دا حقیقت دی. د کله ویمه داسې ځان له شم سوچ کې شم، زم خدایه خره چې ته خره چې ته یې زمونږ ربې چې هر څومره تکلیف په سړي راشي، نو پروردګار شته لاس ورته اوچت کړي. خدایه زمونږ خو ټوپک تماچه نشته، مونږ له چلم نه راځي، زمونږ خو د مقدمې په چلم نه پوهېږو. پروردګاره ته یې، الله ته یې. نو خدای ګورې د مظلوم بدل اخلي، مقور کوي. د حضور پاک سخت دشمنو ابو جهل 14 کاله ولا مقور کړه، نو راویلي. نو ما تا خو د پیغمبر علیه السلام نه زیات خدای ته نیازبین نه یو، او زما ستا دشمن خو د پیغمبر د دشمن نه زیات خدای ته د خدای نه لرې نه. 14 کاله هغه له صبر کړی. نو ګورې یاد وساتئ رونو، ګورې دا درته د مظلوم د آه نه نبی علیہ السلام فرمایي چې د مظلوم آه د خدای دربار کې څومره زر رسېږي، نو دومره بل شی نه رسېږي. دې نه ځان ساته. بهر کې ابتدا آیت وی چې خدایه چې اواز وکړم زه محتاج یم، نو څوک دی چې زما اواز به قبول کړي بهستانه. دا مې 3 ځله ویې دی کې ټک ټک نارې شي او شاه سوار راغی. یو په مانځه ولاړم او شاه سوار راتلو سره چې دې ډاکو ولیده، دې پرېښودم، هغه ته مخامخ شو. شاه سوار فوراً د اس نه راکوز شو، نیزه ورسره وه او په نیزه چې ټس شو دا ډاکو یې و او داسې او چې په دې ډاکو اور بل شو، وسوځېد. شاه سوار د اس نه کوز شو، نیزه ورسره ده او ما ته ودرېده. پرېښود چې خدای دا څوک و، ته څوک یې؟ وایي ما ته وایي د دغه آیات غلام یم چې ته ووایې، د امن یجیب المضطر اذا دعاه د دې غلام یم. کوم ځای نه رالې؟ وایي چې تا دا آیت وایي زه په 2 اسمان کې وم.
الله وی څوک به زما د بنده مدد لاړ شي؟ ما ویل الله زه. چې دویم ځل دی وي نو په لومبي اسمان کې وم، او چې په درېیم ځل مې ووي نو دقه ته راورسېدم. مدد کوونکی څوک دی؟ الله دی. نیکي وکړه چې هر قسمه تکلیف مصیبت ته ورسېد، به د هغې علاج په دقه څیز کې دی چې ته خدای ته رجوع کړه. بس دې نه بهترین شی بل نشته، الله ته رجوع کړه. دا د حضور پاک طریقه ده چې نبی علیه السلام ته به هر قسمه تکلیف پریشانی راله فوراً به الله ته رجوع کوله. توبه وباسه د ګناه نه. خدای که زه دې پسې ګناه رانیولې ما توبه ده. دنیا کې خامخا سړی څه ګناه کوي نو الله یې راونیسي، او کله ګناه نه هسې وله خدای پاک لږه زورونه په دنیا کې ورکوي ګناه ته رجوع، فوراً الله ته رجوع کوه، صدقه کوه. مولوي صاحب دې زمونږ خدای پاک وبخي چې مونږ کې به څوک ناجوړه شو که نه، هغه به بچې یوازې علاج مه کوئ او څو کاره کوئ. یو دم چاته وایي چې در باندې اچوي، دویم صدقه کوئ لږه غوندې، او دریم علاج هم کوئ، علاج هم سنت دی. نو دا صدقه کول شو، ذکر کول شو، درود شریف ویل شو، نفل منځ کول شو، دا نیکی دي. په دې به خدای په دنیا کې هم اجر درکوي، په آخرت کې هم اجر درکوي. او چې څومره پریشانۍ مصیبتونه تکلیفونه دي، دا ایمان ګوره دې سره مضبوط عقیده به هم ساتئ. ګورئ دا به د ایمان او یقین چې دا هر څه خدای راولي درکوونکی به یې څوک کي؟ الله به درکوي، او الله به درکوي چې خوشحاله شي، او خوشحالېږي الله په نیکو. نه انشاءالله په نیکۍ خو تاسو ټول پېژنئ. ما درته بار بار ووایي هر هغه کار کوئ چې په الله خوشحالېږي. هر هغه کار چې ستا پکې کروڑونه روپۍ ګټئ خو الله پې خفه کېږي، لاړې پې توکه، خدای به د بل ځای نه درکوي. دعا وکړئ رب العالمینه زمونږ ډېر خیر نصیب کړي، خدای مونږ له د نیکو توفیق راکړي. الله هغه کار زمونږ د لاس جبې نه والي چې ته پې خوشحالېږي. الله چې په کوم کار ته خفه کېږي زمونږ ته زړه تور کړي. خدای مریضانو نه شفا ورکړي. زمونږ د جمع بعضې دوستان مریضان دي، خصوصا زمونږ نسولارو بیمار دي، دعا ورته وکړئ چې خدای پاک ولې شفا ورکړي. څومره قرضداران دي الله قرضونه اخلاص کړي. د چا اولاد نشته الله نارینه اولاد وله ورکړي. څوک په پریشانو ټینشنونو کې مبتلا دي هغه الله خوشحالو بدل کړي. خدای د مخلوق د شر نه مو ساتي، د دنیا او د آخر د غضب او قهر نه مو ساتي، د دنیا او د آخر خیر هم نصیب کړي. باید دوستان دي پېښور کې زمونږ غیم څه ټلیفونونه کړي، دعاګانې دي، الله دې وله دعاګانې قبولې کړي. الله د دې دوستانو چې د چا په زړه کې څه حاجت دی خدای ته یې وله پوره کړي. کم دوستان چې د لرې لرې ځای نه په دې باران کې راغلي دي په یو قدم وله اجرونه ورکړي. د نبي علیه السلام اتباع مو نصیبه کړي، او خدای د پیغمبر علیه السلام د اختلافاتو نه مو ساتي، د هغې په نقش قدم هم روان کړي. اخر وخت کې په خولې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. دین دعا غواړي بچي نشته، الله دې وله نارینه اولاد ورکړي. د پلار بیمار دی، الله دې وله روغ صحت ورکړي. او دا ښه شیراز ښه نوم دی، خیر دی، ښه بد نه دی. جانماز استری کول جایز دي، او خیر کې استری کې صفا بشي، نیغ بشي. او دا یو سړي ګاډي اغشتې دی، بل پې بله پیسې لګولې دي، او نو چې بس پیسې په شریکه چې څومره پیسې پکې د چا بندي چې څومره ګټه کوي به د هغه خپلو پیسو مطابق هغه خپله ګټه علي. لکه مثلا په 3 لکه د سوزکې واقع 2 لکه پیغو لګولې، یا په 2 لکه سوزکې واقع 2 لکه پیغو لګولې، نو په شریکه شو چې خرچ نیمې پیسې نیم دی یو، نیم د یو، نیم د بل، او چې کرۍ کوي ګټه کوي نو نیم د یو نیم د بل. شرکت دی ته وایي. باتروم کې چارندام کېږي، ډېر خلک باتروم کې چارندام نه کېږي ځکه چارندام مخ کلمه نشي ویلی. زمونږ په دې وطن کې چې دا کوم باترومونه دي نو دې کې د غسل متیازو ځای وي او چارندام اصل ښه خدا ده چې کوم ځای د متیازو دپاره مختص دی نو هلته د خدای ذکر منع دی. نو چارندام دې داسې ځای کې وکړي چې کوم ځای کې د متیازو دپاره نه. خو زمونږ دا غسل خانې داسې جوړې دي چې باتروم لږ پلو وي او دسمات یې زیات پکې جدای به لغوي کې او دسمات هم نه ټینګېږي، هغه اوبو سره ختم شي، او صفای بوی هم پکې نه پاتې کېږي. نو خیر دی چارندام پکې کولی شي. ګرانو مینوالو زموږ د دکان پته یاد ساتئ: صدایدین اسلامی کیسټ اینڈ سی ڈی سنٹر، نشتر آباد، نز مدینہ مسجد، د قاری حنیف الله او قاری قدرت الله ښکلی دکان. موبایل نمبر دی 0301 88 91 321 او بل نمبر دی 0345 91 47 115. چې داخل د طریقت پاستای نشما پوخ قابض د معرفت په خزانه شم
دراز قد واللیل زلفان د جانان ستایما او چې بلد زید درود پتران شما د جانان مینی پمین باندې پوی کما اوس چې کم طرف ته زما جانان شم شهنشاه د دواړو کونو چې می یار کړو نور وې زارل خوینو شاهان شما چې میزان د اولیاء د در خسکونو عزت دار شما هلای چې مستانه شم زد خپل کامل ولی له برکت اوس بند شم عادل په زمان شم ساخل نامین قربان شم ساخل نامین قربان شم بلد دروزین قربان شم بلد دروزین قربان آقا بلد دروزین قربان شم سمر آل شان تائے دمر قدر دان تائے دمر قدر دان تائے دوست پاک سبحان تائے استادی مرتبین قربان شم استادی مرتبین قربان شم بلد دروزین قربان شم بلد دروزین قربان شم ساقل نامین قربان شم ساقل نامین قربان شم بلد دروزین قربان شم بلد دروزین قربان شم ستا په مخن ورشلو سمر بخت ورشلو سمر بخت ورشلو خور په بحر برشلو خار د مدینی نه قربان شم خار د مدینی نه قربان شم بلد دروزه نه قربان شم بلد دروزه نه قربان شم ساقل نامی نه قربان شم ساقل نامی نه قربان شم بلد دروزه نه قربان شم بلد دروزه نه قربان شم ستامنا الفت زما زړه راحت زما زړه راحت زما قدر او عزت زما ساده عشق مزین قربان شم ساده عشق مزین قربان شم بلد دروزین قربان شم بلد دروزین قربان شم ساخل نامین قربان شم ساخل نامین قربان شم بلد دروزین قربان شم بلد دروزین قربان شم دا عظیم احسان دے فضل د سبحان دے فضل د سبحان دے مینا ستا ایمان دے دغی عاقدین قربان شم دغی عاقدین قربان شم بلد دروزین قربان شم بلد دروزین قربان شم ساقل نامین قربان شم ساقل نامین قربان شم بلد دروزین قربان شم بلد دروزین قربان شم کفر شرک فنا شلو ستا په مغزه با شلو ستا په مغزه با شلو ټول جهان رڼا شلو ساده مخجلوی نه قربان شم ساده مخجلوی نه قربان شم بلد دروزه نه قربان شم بلد دروزه نه قربان شم ساخل نامی نه قربان شم ساخل نامی نه قربان شم بلد دروزه نه قربان
قربان شم بلد دروزین قربان شم یا نبی اللہ زما یا حبیب اللہ زما یا حبیب اللہ زما یا رسول اللہ زما دی خوگی ناری نا قربان شم دی خوگی ناری نا قربان شم بلد دروزین قربان شم بلد دروزین قربان شم ساخل نامین قربان شم ساخل نامین قربان شم بلد دروزین قربان شم بلد دروزین قربان شم مدح چی داستا کوي ستا د مخسنا کوي ستا د مخسنا کوي پا ادب حیا کوي زاده هغه خلی نه قربان شم زاده هغه خلی نه قربان شم بلد دروزین قربان شم بلد دروزین قربان شم ساخلی نامین قربان شم ساخلی نامین قربان شم بلد دروزین قربان شم بلد دروزین قربان شم خوارج سجاد ما استاپ مینا خادمہ ستاپ مینا خادمہ ہر غم نا آزاد ما دی خوگی رشتی نا قربان شم دی خوگی رشتی نا قربان شم بلد دروزین قربان شم بلد دروزین قربان شم ساخلی نامین قربان شم ساخلی نامین قربان شم بلد دروزین قربان شم بلد دروزین قربان شم بلد دروزین قربان شم ډیر علی آل شان زما ربا ترحم ترحمان زما ربا ترحم ترحمان زما ربا شریک نائل پا خپل بادشاہی شریک نائل پا خپل بادشاہی کی تو احد صمد منان زما ربا ترحم ترحمان زما ربا ترحم ترحمان زما ربا ډیر لائی آل شان زما ربا ترحم ترحمان زما ربا ترحم ترحمان زما ربا تو خالق ترازق د مخلوقات تو خالق ترازق د مخلوقات در چار زیر سان زما ربا ترحم ترحمان زما ربا ترحم ترحمان زما ربا ډیر لا